د یوټیوب چینل لپاره به د جیمیل اکاونټ څنګه جوړوي. موږ چې کوم د یوټیوب کورس شروع کړی دی نو په هغې کې درته د جیمیل اکاونټ د جوړېدو طریقه ښیم. که تاسو ځان هسې جیمیل اکاونټ جوړوئ نو هغه به کوم جوړولی شئ، او که د یوټیوب چینل لپاره جوړوئ نو هم جوړولی شئ. زه به درته صحیح طریقه ښیم. مکمل جیمیل اکاونټ چې دی هغه تاسو په دې طریقه باندې چې دی جوړولی شئ. د دې نه مخکې موږ په دې باندې ویډیو اپلوډ کړې وه، خو دا د یوټیوب کورس دی نو که کوم کسان د یوټیوب چینل لپاره جوړوئ نو تاسو په دې طریقې سره ځان له جیمیل اکاونټ چې دی دا جوړولی شئ. د هغې لپاره به تاسو دې چل وکړئ چې د خپل موبایل سیټینګ چې دی دا به ځان سره کولاو کوي. څنګه چې موږ د خپل موبایل سیټینګ کولاو کړی دا به کولاو کوي. په دې کې به تاسو راشئ ګوګل ته. ګوګل ته راشئ، دا ګوګل به د ځان سره دغه شانتې چې دی دا به ووایي. دې ځای ته چې دی تاسو د نور طرفونو نه هم راتلی شئ، د پلی سټور نه هم راتلی شئ، د یوټیوب نه هم راتلی شئ. کوم ځای کې د جیمیل اکاونټ وي د هغه ځای کې نه تاسو راتلی شئ. خو موږ ولې د سیټینګ نه رالو، دلته کې به له پاسه ستاسو آی ډي تاسو ته ښکارېږي. ستاسو آی ډي به ښکارېږي نو تاسو به خپل آی ډي ووایئ. که ستاسو نوی موبایل وي نو تاسو ته به مخ چې دی دا به جدا کولاو شي. دلته کې بیا لیکلی دی ګوګل اکاونټ، دا به چې دی دا به د ځان سره دغه شانتې ووایي. دا به د ځان سره ووایي نو تاسو ته به دا مخ چې دی دا به کولاو شي. چې دا مخ راته کولاو شو نو دلته کې چې دی د خپل آی ډي به ووایي. څنګه یو آی ډي وواله نو لاول به دې ځای کې ته راشئ. دلته کې ایډ انادر اکاونټ چې دی کړی دی، موږ نوی اکاونټ جوړوو. موږ دا په زوړ کوچري درو نو نوی اکاونټ موږ جوړوو نو ایډ انادر اکاونټ چې دی کړی دی نو دا به د ځان سره دغه شانتې ووایي. چې څنګه را تاسو داسې ووایي نو تاسو ته دا مخ چې دی دا کولاو شي. که ستاسو سره نوی موبایل وي نو په نوی موبایل کوم تاسو ته دا داسې چې دی تاویږي. دلته زموږ نه زموږ لاک غواړي. تاسو په سکرین کم لاک لګولی هغه لاک چې دی هغه به دې له ورکوي. نو دا سکرین چې دی دا داسې تاویږي نو اوس په ورپسې مخ چې دی دا به کولاو شي. اکثر ځینې کسانو ته دا کولاو شي نو آی ډي نشي ور اچولی، یا یوټیوب کولاوئ یا پلی سټور کولاوئ نو دغه شانتې ورته کولاو شي. چې کولاو درته شي نو د دې ځای نه به تاسو ځان نه آی ډي چې دی دا به جوړوئ. که زړه آی ډي سره یې نو هغه په له پاس ځای کې ورکولی شئ. خو موږ نوی اکاونټ چې دی دا جوړوو نو دلته کې کریټ اکاونټ چې لیکلی په دې باندې به زور وکړه. چې په دې زور وکړو نو دوه آپشنونه یې درکړي. یو چې دی هغه د بزنس لپاره دی، یو ذاتي خپل ذاتي پرسنل لیکلی دی. نو موږ د خپل پرسنل چې دی ذاتي چې دی دا موږ د ځان سره وو دغه اکاونټ کولاو. دلته کې بیا تاسو ته نوم راشي، خپل نوم ورکوئ. نو دلته کې خپل نوم ورکوئ. مثلا موږ د خپل نوم چې دی دا دلته ورکوو لکه مظلوم. دلته کې چې دی یار دغه شانتې به ولیکئ. په دوه سټیپه کې دی دا موږ ولیکو. دلته کې بیا دا نیکسټ چې دی دا به بیا ووایي ودي پټ او سپین لیکل به د ځان سره بیا ووایي. چې دا څنګه وغواړو تاسو به دې مخ ته راشئ. دلته کې ستاسو نه ستاسو عمر غواړئ نو ستاسو په شناخت کارت کې چې کوم عمر وي تاسو به هغه دلته کې ورکوئ. دا موږ هسې عرضي جوړوو نو موږ وله دا عمر چې دی دا وله ورکړو. چې دا موږ دغه شانتې ورکړو نو دلته کې بیا ستاسو نه غواړي وایي ته سړی که زنانه که دغه نو هغه دلته کې تاسو ورکولی شئ. موږ دلته کې چې دی میل باندې به نښه کړو. که فیمیل وي په فیمیل باندې کولی شئ. خو دا یو پکې نښه کړل. دلته لاندې بیا تاسو ته ښکارېږي ودي پټه او سپین لیکل. نیکسټ چې لیکلی دی دا به د ځان سره بیا ووایي. چې نیکسټ څنګه ووایي نو دلته کې تاسو ته آیډیا نه چې دی هغه راشي. ستاسو د جیمیل آی ډي تاسو ته شو شي. چې دا آی ډي تاسو ځانه دغه کوئ چې په دې باندې د چا آی ډي نشته نو دغه تاسو هم نښه کولی شئ. لکه دلته مظلوم یار 446 دی او دلته مظلوم دغه یار مظلوم 558 دا راغلی دی. که تاسو بیا د خپلې مرضۍ جوړوئ نو دا لاندې به دغه شانتې ووایي او دلته کې به خپل نوم چې دی دا به ځان سره ولیکئ. مثلا مظلوم یار مظلوم یار. دلته به ورسره اوس موږ انسي چې دي دا به ولیکو. مثلا دلته که ورسره موږ لیکو 1 2 3 دا خو سره موږ عرضي ولیکل. تاسو ته طریقه ښیو. دا زموږ صحیح جیمیل نه دی. تاسو به ورسره داسې انسي ولیکئ چې تاسو ته یاد وي. خپله آی ډي درته یاد وي یا به ورسره داسې الفاظ ولیکئ چې آی ډي درته یاد وي چې ستاسو په هغې نمبر باندې چا آی ډي نه یې جوړه کړې. که چا پې جوړه کړې نو ګوره بیا به آی ډي نه جوړېږي. په مخه به دا ځای سور کېږي نو تاسو به نمبر چې دی دا به ورته چینج کوئ. دلته اب ورته چینج کوئ. چا چینج کوئ چې برابر وختل نو دلته نه نیکسټ چې دی دا به د ځان سره د ودي پټ او سپین لیکل. چې څنګه یې دا ووالو که دا صحیح ور وختل نو ډایرکټ په تاسو پاسورډ ته راشئ. پاسورډ ته به راشئ نو دلته کې پاسورډ چې دی دا به ستاسو نه غواړي نو تاسو خپل پاسورډ چې دی دا به جوړ کړئ او دلته پاسورډ ورکړئ. پاسورډ به داسې جوړوئ چې مضبوط پاسورډ وي. مثلا لکه دلته اوس موږ پاسورډ جوړوو. موږ به دا نوم دا جوړ کړو. مثلا موږ جوړوو دغه نوم باندې به جوړ کړو مظلوم. مثلا موږ مظلوم ولیکلو. دلته کې چې دی تاسو به ورسره نښه وکئ. هیش ورسره کوئ، سټار ورسره کوئ، ایټ د رایټ ورسره کوئ. کومه نښه ده اب ورسره دغه شانتې وکئ. د دې سره پاسورډ چې دی مضبوطېږي. دلته به ورسره انسي چې دی دا به ولیکئ. 1 2 3 ما هلته کې لیکلو نو 1 2 3 ورسره ما دلته ولیکلو نو تاسو به ورسره هم دغه شانتې ولیکئ. خو خالي 1 2 3 به نه ورکوئ. دغه شانتې انسي چې دی دا به خالي نه ورکوئ. اکثر دغه پاسورډ چې دی دا بیا نه رالي نو دغه به نه ورکوئ. دلته بیا تاسو ته دا نیکسټ چې دی دا ښکارېږي. دا نیکسټ په ورپسې چې دی دا به ځان سره ووایي.
چې نیکسټ څنګه ووالو نو دلته کې تاسو خپل پاسورډ سیو کوئ نو که خپل پاسورډ سیو کوئ نو دلته کې تاسو خپل پاسورډ چې دی دا به دې کې سیو کولی شئ خو موږ نه سیو کوو تاسو چې کله سیو کړو به دې کې نو د ځانه چې دی دا به تاسو ته بیا راښکېږي چې یو ځای کې تاسو خپل آی ډي ورکوئ نو ستاسو پاسورډ چې دی دا به کولاویږي نو په دې ځای کې اکثر ستاسو د موبایل نمبر غواړي او کله ونه غواړي نو که غواړئ نو تاسو به د موبایل نمبر په دې ځای کې ورکوئ چې ویریفیکیشن د دې وشي نو دلته کې ویریفای لیکلی دی دا به ځان سره ووایي که غواړئ نه که نه غواړئ دلته به نه ورکوئ زه مخکې ځای ته ځم هلته کې راته بیا هم طریقه ښیم چې د هغه ځای کې نه تاسو خپل آی ډي چې دا محفوظ کولی شئ صحیح نو دې ځای کې نه چې دی بس بیا جیمیل جوړ شي ایګري به یې کوئ هر سره به یې کوئ نو د دې ځای کې نه دا چې دی دا برابر شي لکه د دې ځای کې نه مکمل هر سره چې دی دا برابر شي بیا د دې باقي سیټینګ دی چې هغې ته به تاسو ځان رسوئ زه دلته بیا هلته کې ځم سیټینګ ته چې دا سیټینګ نه درته ډایرکټ طریقه وښیم ځکه دی اوس په مخه شاته ځي او مخکې ځي او دا ځای دا کوم نو ویریفای یا کوډ چې دی به ورکول غواړي نو دلته کې به تاسو دې له موبایل نمبر او دار سره به ورکوئ دا چې اوس موږ ویریفای کوو نو موږ به ډېر چل وکړو مثلا موږ دلته کې د خپل جیمیل اکاونټ چې دی دا کولاو کړو ځان سره دلته جیمیل اکاونټ چې دی دا موږ د ځان سره کولاو کړو چې څنګه موږ دا کولاو کړو نو دلته کې به تاسو ته ښکارېږي دا دې لپاره هم دغه شانتې راشي ځینې کسان دې له راتلی نه شي دې لپاره هم د دې ګوګل نه چې دی واپسې به راشئ د دې ګوګل نه چې دی دا به بیا ووایي که ستاسو سره زوړ جیمیل اکاونټ وي که هر یو وي نو د هغې ویریفیکیشن چې دی دا لازم دی د هغې ټو سټپ ویریفیکیشن کولاوېده چې دی دا لازم دی ځکه په چینل کې چې دی دغه ټو سټپ ویریفیکیشن چې تاسو نه یې کړی نو ستاسو د جیمیل اکاونټ چې دا یوټیوب چینل چې دی هغه بیا نه مونیټایز کېږي بل لکه ستاسو سره هسې جیمیل نو د هغې لپاره هم دا لازم دی که سبا ورځې ستاسو نه دغه جیمیل اکاونټ هېر شي او ستاسو سره موبایل نمبر او ایمیل نو د هغې په تور باندې تاسو ریکور کولی هم شئ نو د هغې لپاره به تاسو دې چل وکئ چې خپل جیمیل اکاونټ چې دی هغه به د ځان سره کولاو کړئ چې کوم جیمیل اکاونټ تاسو دغه کوئ هغه به نښه کوئ په دغه ځای کې او هغه به د ځان سره دغه شانتې چې دی دا به کولاو کړئ خپل جیمیل آی ډي به ووایي دلته د ګوګل اکاونټ لیکلی دی دا به واپسې دغه شانتې ووایي چې څنګه دا واپسې ووالو نو دلته کې پرسنل انفو چې لیکلی دی دغه پرسنل معلومات دي او دلته کې سیکورټي اینډ ساین ان چې لیکلی دی دا به د ځان سره کولاو کړئ د تالي دا نښه چې دا به د ځان سره دغه شانتې ووایي چې څنګه را تاسو ووایي نو تاسو ته دا مخ چې دی دا کولاو شي نو په دې مخ کې چې دی دلته لاولنی لیکلی دی دا تاسو ته به ښکارېږي ټو سټپ ویریفیکیشن یې لیکلی دی بیا د دې نه لږ لاندې راشئ دی خوا لږ لاندې راشئ نو دلته کې یو ورکړی دی ریکور فون نمبر د ریکور کېدو لپاره به د موبایل نمبر به دې ځای کې ورکوئ په دې باندې به زور وکړئ خپل نمبر به ور واچوئ ستاسو موبایل ته به دغه راشي یو او ټي پي به راشي او کوډ به راشي هغه کوډ به دې کې ورکوئ نو د دې به دغه نمبر چې دی دا به دې کې ایډ شي لاندې بیا دی ریکور ایمیل نو په دې کې به تاسو ایمیل ورکوئ چې ایمیل یې په ور واچولو نو هغې ته به هم یو کوډ راشي خپل ایمیل به کولاو کوئ او په دې ځای کې ورکوئ نو دا به ویریفای شي لکه ستاسو دا جیمیل چې دی دا به محفوظ شي که سبا ورځ ستاسو نه بند شي نو دا ایمیل او دا د موبایل نمبر چې دی دا به ستاسو نه غواړي د دې په تور باندې تاسو بیا د خپل آی ډي چې دا ریکور کولی شئ او دلته کې په دې سر باندې چې دی ټو سټپ ویریفیکیشن یې لیکلی په دې ټو سټپ ویریفیکیشن چې دی په دې باندې به زور وکړئ دا هم د یوټیوب چینل لپاره دا لازم دی چې په دې څنګه زور وکړو نو دلته کې چې دی ستاسو نه دغه غواړي دلته کې به ستاسو نه ستاسو موبایل نمبر به غواړي ایمیل چې دی دا غواړي نو هغه هم دغه یو شی دی که دا یې وکړو نو دا مالته لاړ شي نو هغه ستاسو نه غواړي هغه به دلته کې تاسو ورکړئ چې دلته کې هغه ورکړو ټو سټپ ویریفیکیشن آن چې دی دا به د دې ځای کې آن کړئ دغه شان دی چې دا یو څنګه آن کړو نو زموږ کوم ایمیل او سره چې دا به دې کې پراته دي دا کوم نمبر هغه سره یې راواغستل ټول یې راواغستل هغه به دې کې ویریفای شو دا تاسو ولیدلی نښې چې دي دا ورته شنې رالې ځکه د مخکې نه به دې کې ایډ و ایډ و نو هغه به دې کې یو ځای شو چې یو ځای شو تاسو به دغه شانتې یو ځای کوئ څنګه چې مې درته طریقه وښوله چې هغې ته به او ټي پي کوډ درځي او هغه او ټي پي کوډ چې دی هغه به رالی دې ځای نه به یو ځای کړه دغه ځای نه پې ټو سټپ ویریفیکیشن چې دی دا پې آن کوئ چې آن یو پې کړو نو بیا تاسو دغه چې دی هغه هم محفوظ شو بل که تاسو خپل یوټیوب چینل مونیټایز کوئ نو هغه به هم دې شي ته چې دی دا به ګوري چې دا پکې نه وي نو بیا ستاسو د یوټیوب چینل چې دی دا نشي مونیټایز کېدی